چې به خفه شومه نیازکه ستانه تا به په روغه کې راوړل ویلوري. ډېره مننه د دغې شپې د دغې ساعتونو پورې دوی ناست دي او مونږ شاعران اوري. پیدا سرحدي او جاوید شاه درمان او بیا په تیره زلمي له خدای پاک خوږ غږ هم ورکړی دی او حافظه هم ښه ده زمونږ خو دومره نه ده ښه هغه ته شعرونه هم یاد دي هغه که خپل دي او د مشرانو دي نو یقینا چې سړی وایي چې دغه ملګري مې واورېدی ډېر خوشحاله یم. هغه تسکین لالا یو وارې وی چې زه مشاعرو له ځکه نه ځم که شعر وایم د دغې خلکو دپاره نو دا خلک به راپورې خاندي چې یاره دا تسکین څه وایي خو که د دې خلکو دپاره شعر وایم نو دغه خلک راله داد نه راکوي چې یاره دا تسکین څه وایي نو زه د دغې غمه مشاعرو له نه ځم. خو چې ثوابې ته سړی راشي نو که هغه هر شعر وایي نو دغه خلک ولم داد ورکوي او دا خلک ولم د زړه نه داد ورکوي. نو زموږ دپاره دا د خوشحالۍ خبره ده چې مرغوز ته مونږ تیر کال هم راغلي وو او سخت کال هم په دغې ژمي کې راغلو او د دغې بړه د ونې لاندې به ډېر خلک ناست وي دلته به یې ناستي کړي وي نو مونږ هم دغه یو اعزاز حاصل کړو چې د دغې بړه د ونې لاندې مراد رور دغه مشاعره را جوړه کړې د هغوی ملګرو نو خدای دې وکړي چې مونږ په 2 ځله را نه شو بار مونږ مرغوز او ثوابې ته بیا راشو. پیدا رور د شعرونه ډېر مزیدار وي زه به څه ووایم خو یو 2 شعره به ورته مخکې ووایم چې څومره اوږې چې مې د کټ ته جنازې له راغلې څومره اوږې چې مې د کټ ته جنازې له راغلې دغه لاسونه مې په ژوند ټول په مری پراته وو څومره اوږې چې مې د کټ ته جنازې له راغلې دغه لاسونه مې په ژوند ټول په مری پراته وو چا چې به وي چې بې له قامه ژوندون نه تېرېږي هغه د سیل مینن واکدار ته په کرسۍ پراته وو. مننه جي څومره اوږې چې مې د کټ ته جنازې له راغلې دغه لاسونه مې په ژوند ټول په مری پراته وو چا چې به وي چې بې له قامه ژوندون نه تېرېږي هغه واکدار ته نن د سیل مې په کرسۍ پراته وو. او مننه یو 2 شعره نور چې څه به وي زما او څه به ستا قصې څه به وي زما او څه به ستا قصې دلته بلا خلک دي بلا قصې او هر څوک دروغ وایي او دروغ خوښوي نه اوري نیازکه څوک رښتیا قصې او یو 2 شعره نور هم چې چاته نه وایي د زړه رازونه چې چاته چې دی دا موټر سایکل ښه وغړئ که نه چې چاته نه وایي د زړه رازونه خدای لږ عقل مې دلبر له ورکه ما ته زاړه یادونه بیا تازه کا یو ډب خو خامخا دې ورله ورکه. مننه ښه بلوري به درته ووایم دغه بلوري خو مونږ ډېر وواله خو په اخره کې به مونږ په دغې بلورو باندې خلک پره کوي چې دا به د سره نه وایي. ښه عبدالله رور ته دغه 200 شعره ډالۍ وي چې هغه و مانه مروره بیګا هغه وه مانه مروره بیګا خوب راله نه راتلو د سره بیګا هغه وه مانه مروره بیګا خوب راله نه راتلو د سره بیګا ما یې د کور دیوال ته شپه سبا کړه هغه وه مانه ناخبره بیګا ما یې د کور دیوال ته شپه سبا کړه هغه وه مانه ناخبره بیګا د زړګي هغه ما یې د کور دیوال ته شپه سبا کړه هغه وه مانه ناخبره بیګا د نیمې شپې مې د زړه ور وخوچا په ما څه بل شانتې ویره بیګا د نیمې شپې مې د زړه ور وخوچا په ما څه بل شانتې ویره بیګا نیازک له ستا د غمه خوب نه ورتلو ښه ده چې راغلې د زړه سره بیګا او ویم ورته دغه دا درته ټول وایم ښه لنډ بحر والا غزل دی پیدا یو 100 شعر مې لیکلي دي ډېر زاړه دي خو تنهایي بده بلا ده جدایي بده بلا ده هلکه ډزې مه کوه ګوره د ډزو نه مونږ ډېر سخت یېرېږو. تنهایي بده بلا ده جدایي بده بلا ده نه سړي ته سړی کیني غریبي بده بلا ده تنهایي بده بلا ده جدایي بده بلا ده نه سړي ته سړی کیني غریبي بده بلا ده په منبر ملا صاحب وایي موسیقي بده بلا ده په منبر ملا صاحب وایي موسیقي بده بلا ده چې په کور او کلي سپک شي نو خاني بده بلا ده چې په کور او کلي سپک شي نو خاني بده بلا ده بل څه نه خوري پښتانه خوري ځي راځي بده بلا ده بل څه نه خوري پښتانه خوري ځي راځي بده بلا ده. او دغه غزل چې زه په خپل شته کور کې بې کوره یم زه په خپل شته کور کې بې کوره یم مطلب مې دا دی چې بې موره یم
د هوس تنده په ما مه سړوه په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یمه د هوس تنده په ما مه سړوه په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یمه زما د مرګ داو په هیڅ چا نه ده زه لګېدلې د خپل وروره یمه زما د مرګ داو په هیڅ چا نه ده زه لګېدلې د خپل وروره یمه په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یمه په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یمه بلا مو دو شوه نیازکه یاره په یو سړي پسې بې سوره یمه او دغه لنډ بحر والی یو بل غزل چې د درد په سړیکو کې مې سوی نشته خود مې د لارې لاروي نشته د درد په سړیکو کې مې سوی نشته خود مې د لارې لاروي نشته دغه زما د بېوسۍ ثبوت دی چې ستا په پوزه میخه کې نشته دغه زما د بېوسۍ ثبوت دی چې ستا په پوزه میخه کې نشته خلک سپوږمۍ ته اوسېدو لخیږي زمونږ په ځمکه باندې ځای نشته خلک سپوږمۍ ته اوسېدو لخیږي زمونږ په ځمکه باندې ځای نشته او دلته کې هر سړی په خپله غاپي زمونږ په ټول کلي کې سپی نشته دلته کې هر سړی په خپله غاپي زمونږ په ټول کلي کې سپی نشته او دلته کې هر سړی ډاډه رادرومي دلته کې هر سړی ډاډه رادرومي زمونږ حجره کې خپل پردی نشته بلوري دا یو غزل وې ما بیا بلورو لرازم چې چغې سورې وخم چې یاره یاره چغې سورې وخم چې یاره یاره در پسې ګرځم بې قراره یاره د دوه مخیزو په چم پرېږدې خودم په خپله لاړلې زیاره یاره دلته کې هیڅوک د چا نه خپلېږي کلي ته نه ځو له دې ښاره یاره دلته کې هیڅوک د چا نه خپلېږي کلي ته نه ځو له دې ښاره یاره را لکه سر ماته وي خپه ماته وي پیدا را لکه سر ماته وي خپه ماته وي زما نصیب یې وطنداره یاره او په میخانه کې مې رایاده شولې لاړم راغلم بې خماره یاره او په مات زړګي درله راغلی یمه ټپې شروع کا موسیقاره یاره بس بجلی هم زی خو د دغې ملګري ته بس دغه د بلورو والی دغه څو شعره چې ما به د هر چا نه ګټل بلوري ما به د هر چا نه ګټل بلوري خو یو پتا به مې بیلل بلوري ما به د هر چا نه ګټل بلوري خو یو پتا به مې بیلل بلوري د هغې وخت نه زه مین یم پتا دواړو یو ځای چې به کول بلوري او ستا د دې ډکې خولې خندا لپاره ستا د دې ډکې خولې خندا لپاره ما به په قص پتا بیلل بلوري او څنګ په بانه به رانږدې شوې راته څنګ په بانه به رانږدې شوې راته ما چې به کله شمارول بلوري ستا نه بهیر وي ما ته یاد دی ګرانه تا به جړل تا به غوښتل بلوري نن مې په ډېره موده پوس ولیدو چا چې به ما نه پټول بلوري نن مې په ډېره موده پس ولیدو چا چې به ما نه پټول بلوري او ورپه یاد شوي دي زاړه یادونه هغه سړي نن خپلول بلوري ورپه یاد شوي دي زاړه یادونه هغه سړي نن خپلول بلوري چې به خفه شومه نیازکه ستانه تا به په روغه کې راوړل بلوري ډېره ډېره مننه ډېره